بسم الله الرحمن الرحيم زيد عبد الرحمن في افريقيا ساس جودا سينما دلتا من ورك يونيفرستي كوينتري كي موجود يو دا تاس تخيو دا دا پورا پورشن نو دا دا پورا گرین دی دا پورا خاتا چه دا سونا سونا لغوانه مشتمل دا یقینن دی که غرغت سنتر دی دا غی تقریبا سب 25-26 فیکلٹیز دی او پاکی دا آرٹ کونسل بیلڈنگ دی او پاکی کلچر سنتر دی پاکی شاپنگ سنتر دی پاکی سنیما دا او یقینن دا د کتو قابل یونیورسٹی دا او دا ډیر خستا یونیورسٹی دی بیلڈنگز او دا هغه تاسو یو خو زمنګ کی پی کی او وزیر اعلی اعلان کړی دی شهر یونیورسٹی راضی دا خبر اعلان کړی دی هغه پټول او کی پی کی او مردان خصوصا ډیر تشویش اظهار دی او ډیر بدوته غنډی شي دا یونیورسٹی پر ډیر غټه ځای کې پرته راو دی کې ډېر غټ غټ ډپارټمنټس دي ډېر غټ غټ سپیس دی پکې یقینا یونیورسٹی جوړېږي دا 2-300 کاله نظرې چې دا 2-300 کالو پورې چې دی په سپیس کې کمی رانشي د دې لوګ ریکوایرمنټ نو دا وی ورټیکل بلډنګ پکې د خو یونیورسٹی ډېره غټه ده او دې کې پی ایچ ډیز او پوسټ ډاګ او ټول دا پکې مردان پکې موږ یو دوه پختانو دل شراغی دلتا پی ایچ ڈی کئی ملک وکار مصرح موجود دی ملک سے اب یونیورسٹی خطا اولی دی دی رخیستر آگا دی اول دی دمین کے پی کی وزیر علیہ الان کنیشن یونیورسٹی آرازی خر سکے ہو دا دی پیمنٹ ہو کے اسے گرنے دغ اعلان تا پکم نظر گو رہے السلام علیکم دا یونیورسٹی هر ځای کې چې جوړېږي نو د هغې نه مخکې هم یو تعریف وي د هغې نه شاته هم یو تعریف وي بل هغه جوړول هم یو خاص سوچ او یو د منصوبې لاندې جوړېږي دا نه وي چې بس دغه ګراؤنډ دی دغه کا او زمونږ موجوده وزیر اعلی چې دی نو هغه سوچ د اسونو سره شوق دی د استبل سوچ دی او په هغه سوچ کې لګیا دی نو هغه به څه د تعلیم د خبری او سب دا آغی دا پلیننگز او دا آغی عرص آغا تا دا آئیڈیا نیشتا بل زمان بد قسمتی دا چه تیر یو لسکال دو لسکال نا پا کی پی جی کی دا پی ٹی آئی حکومت دی او پا هر یو منصوبه بند آغی چه کم پراجیکتون او دا زلو حکومتونو که آغا ڈیولپمنت دو آغا که ایجوکیشن دو که هر سو پا آغی بند آغی فنڈنگ بند که خاص کر اوس دا ډیر من پی پروپاګاندا جوړ شو بل اغي په دې باندې چې د یونیسو راضی خرڅول دي نو یونیورسيټي خدا نه چې بس یو بلډینګ جوړ شو په اغي کې بس د هر یو فیکلټی کلاسز واغشتي شي تاسو کا دی اعظم یونیورسيټي اسلام آباد ته وګوره تاسو اسلامیک یونیورسيټي ته وګوره تاسو دلته د وری کی یونیورسيټي ته وګوره تاسو او یو کوینټری یونیورسيټي ته وګوره نو د دې شاته یو تاریخ دی دا یونیورسٹی میں چھے ورکی دو کی اوم کم سے کم دا 50-100 سال پوری لگی بلکل آو دا سارا وقت وقت سارا نوی نوی ریسرچ سٹارٹ کی گی ایون چھے کمونگا کوینٹری یونیورسٹی تا او دلتا ورکی یونیورسٹی دا گورو نو دا دی دا ہر یو ریسرچ سنٹر سارا خپل یو ریسرچ دی او دا خپل یو ڈپارٹمنٹ دے آگے کہ خپل داغی اکانمی جنریٹ کئی خپل یو بزنس ہب ایم جوڑ کرے دے نو دا یونیورسٹی چکل جوڑے دا نو پا یو پلیننگ جوڑا شوے دا پا یو سوچ جوڑا شوے دا او دا دے دا کم ویر ہاؤسیز چی دی کم کی چی خلق جاب کئی کم کی چی پروڈکشن کی گی کم کی چی ریسرچ کی گی نو آگے کی ریسرچ سرا سرا خلقو تا زدکلم ملاوی گی او یونیورسٹی خپل اکانویم جنریٹ کئی نو دا ٹول دا یو سوچ لاندے نو که زمونگا پخوانی وزیر اعلی امیر حیدر خان اوتی سے با یو پراجیکٹ رو دی مردامل انسان کرے جو دیر گٹا ہو دا دی سوچ لاندے او دل تا گردی دل اکڑی دی نو دا آغی پرانا کی آغی یو سوچ مردان تروڑی دی او دا آغی تباہی دا پارا اوسا موجودہ دا پی ٹی آئی دا پی ٹی آئی دا مردان نا دری قومی او اتو سبایی ممبران دی
داغی دا پارم دیده افسوس تروس پوری چه دا حق دانه که دا دی خوری حقی دانه آدم چه خور بشی دانه که چه اغی آواز چت کلی وی ایون چه زمونگا بدکسمتی دا دا چه پتیر یهول از کارو نا زمونگا خاص کر یو امینه چه مجاید خان دی آغا دا پی ٹی آئی صدرم دی آغا تروس پوری د اسمبلی کی د خبرې کول روزه ماته نکړه ایون چې زمونږ ایم پی ای چې دی امیر فرزند خان سلام خان چې هغه څونه ایم پی ای ګان دي تر اوسه پورې د الف نه بیونه کې چې دا قسم مهمات شي چې هغه په اسمبلی کې څه خبره کړي اواز وشتل خو لوی خبره ده هغه هیڅ قسمه څه کوف نه دی کړی بالکل ملک صاحب تا یقیناً امیر حیدر آروتی صاحب چکم مردان یونیورسٹو کم جال میں جھگڑو دیکھ شک نشتے چہرہ اگر عبدالخان یونیورسٹی اگریکلچر یونیورسٹی راکڑے وا یو ٹی یونیورسٹی جنرل احسان صاحب پتاون سر کیمپس جا شو یا چلی آگا پی ٹی آئی حکومت کی داغے یونیورسٹی اعلان شو عطب خان وہ یونیورسٹی روڑے رکھو دا کم وزیر اعلی چې دغه اعلان وکړ دا یو اصول زمک خرچېدو دا انتهایي نه صرف ظلم دی بلکې دا په تاریخ کې لومړی ځل دا کیسه وشوه چې یو خو مردان دا اوس تېر شوي هفته راغلو نو بجای دې چې هغه د مردان لپاره 15-20 روپیو اعلان کړو هغه دې بیګانو مې لګاو ډېر سپک وکتل او انتهایي دا دغه لهجه چې هغه دا کړې بیګانو مخکې چې دا زمکې موږ خرڅوو دا موږ دا سبل لپاره نه دا کړې سیاسی گندن آگ بانے مذمت کو خواجہ اوتی ہم داغو کو نور چکم زمین تو پولیٹیکل پارٹو میں مشران دی کہ جماعت اسلامی تھا کہ جمعیت تھے اور کنور کسان دیا خواجہ ہر خو تک ہائی کورٹ تم تلے دے سے گڑے چھ دا کم ایران شد مردان دا آئے دے پی گانو پس خاندان ہوا حسن عطب خان چونکہ منسٹر پادشی ہو پارٹے دغلی اٹکے ہوئے سپورے پکانے سے دی بھرپور ددی مذمت کی ہو لاٹشی ہو بھرپور احتجاج کی سے کم از کم دا مردان خلق کو ووٹ پرکڑے سے آگے بھرپور نمائندگیوں کی بالکل خدا کار پار کے ملک سے تخ پر خبر آتا تھا اور وسیع کار پار کے بل جائے کہ ددی ددی ورک یونیورسٹی اگر اسپیس ددی گرین تک ہو رہا ددی نور انوویشن سینٹر تک ہو رہا یقینا دی کہ سڑی زلو باد بہار لگشی دا انفارمیشن پوائنٹس تھی تا تاریخی ہیومینٹی سوشل سائنسز سینٹ ہاؤس او دا مختلف لائبریری سائنسز دا داغے ڈائریکشنز او دا نقشہ دا ملک صاحب تخبر خبر جاری سر بالکل زمون دی ایم پی گانو پوری موجودہ وزیر اعلی خندا هم وکلا او داغی نا ہٹ کر کمنگ او گورو نو چې عتیب خان ځان ته ډېر زورور ایم این اے وایي او د مستقبل وزیر اعلی وایي نو هغه چونکه هر دویمه خبره کې وایي چې زه عمران خان سره ډارې کېم نو چونکه دا وزیر اعلی خو عمران خان ناوسته دی او ته په هر چیز کې هلته میټینګ لځي نو عمران خان ته دا ګیله دا پر یاد کولی شي چې یاره مونږ مردان سره ولې دا زیاتی کیږي که یو نوی پروجیکټ نه راوړي نو دا شته رانه ولې بالکل نو دا د خاص کر زمونږ د دې زړو شپږ ایم پی ای ګانو او د دوو نو او خاص کر د ایم این ای ګانو لپاره ډېر د شرم مقام دی چې هغوی ته ډېر سپک کتلی شي بل زه د سیاست بدرمونی او زمونږ ایم این ای نمامت خان چې ځان ته ډېر نوموړی کس وي او د حق او دغه ډراما کې دا وه چې دې ټایم کې هغه کم سے کم ډراما خو کړې وه او د مردان آواز خپل اداکاري بالکل یقینا نه ملک وکات چې خبر وکړه دا د هر مردانی آواز د هر ادا مردان خورې کوم چې پیدا وخت او د مردان خور سره مين لري دا یقینا داغي آواز پکار دی او دې لپاره یو جرګم جوړ شوی دا چې پاټون هټ کړ دا امیر حیدر هوتی صاحب باغې مشرق کوي پکې نور ټول د پاټه ګوندونه دی دا جرګه دا د مردان حقوق په نوم جوړ شوی دا پولیټیکل پاټه دا د پرشر ګروپ دی او دی دا سمو اراده کړی چې کم از کم وزیر اعلی چې کم قدم پورته کوي یا دا چې کم ناپاک ارادې ناکامه کوي او په لحاظ سره به
د دې مقابله کوي هغه های کورټ لیول باندې عدالتي هغه باندې او هغه په سړکونو باندې د مظاهرو په شکل کې راغه هغه په هر صورت کې حکم اس کم وزیره چې کوم اعلان کړی دی دا انتهایي قابل شرم خبره ده او دې لپاره بھرپور ده کې موږ صرف تاسو داخل چې لندن کې د یونیورسٹو سپریشن دی دوه دوه درې سوه کاله زړې یونیورسٹی دي څنګه موږ دا اور یونیورسٹی کې لګیا موږ د جمعې ورځ وه خو ما بیا ملک صاحب ته وویل چې را دا ویډیو کو دا موږ باندې د دې مردان خلکو حق دی چې دا یونیورسٹی مو خیو هغه حکمرانو ته دا یونیورسٹی دا هغه مو خیو چې را دلته څه پوزیشن دی او هلته ستا څه پوزیشن چونکې د هغې ویژن کلیئر نه دی او مثال د کوی چین خانو دی په کار چې راغلی خو ځان یاسې بوله ګان کړی دي نو انشاءالله موږ به تاسو وختن په وختن د دې یونیورسٹو د هغه شرکو د حکمرانو په مخ همدا تماشې چې هغې دا وویني چې را دلته د یونیورسٹو سپریشن دی هلته یونیورسٹی خلک درې څلور سوه پنځه سوه کاله ویژن ګوري هغه شان دا کوي انشاءالله موږ به تاسو سره دا قسمه ویډیوګانې شیر کوو موږ سره اوس د دې د معاهدات رومان تی لړ کې جات د الله په امان. You know?